اتسوق څنګه یې خیر دی؟ بالکل امن ده الحمدلله، ده الله ډېر احسان دی. اسې مسعود یو خبره کومه، خفه کېږي به نه. وکه زما به خبره خفه نه شي، زما خبرې لږ سپینې. ته ډېر زیات ښه انسان یې، په دې ټول ټیک ټاک کې ستا ټول ټیک ټاکران ډېر زیات صفت کوي. دا ولې؟ دا خو دا خبره ده چې زه خو یو چاته غلط کامنټ نه کوم. کا گفت رو خا کیجی ورتا کوم یا ڈبل ٹرپ خو آسے چے چھاتا ورزم ورتا کوم یا ضروری لازم یا کوم ورتا سی ویلکم ویلکم ستڑے مشے پول جوار گر ستڑے مشے اختر دی مبارک شا مننا قربان دیر مننا دسی کار دی مسعود لکا دی ٹک ٹاک کی بتا کتلی دی دنیا خلق پکی دی دیر خخ خلق پکی دی دیر خخ خلق پکشتا خو ما دا سی تاسی لکا گفترانو لی دل دیر خخ خلق تی چې هغې لکه راشي که نه نو غریبانانو ایک لیولی بیا 50 ته لیول ورسي. صحیح ده، بالکل. خو داسې مسلې چې لکه یو کس ته ګفټنګ کوي که نه، هغه بل ته چې کوم ته نه کوي مخالف ته هغه رد بد ورپسې وایي که نه، یا چې هغه کوم ته اوم کوي بیا ورته نه کوي هغه هم ورپسې رد بد وایي. خو ستا مکمل سیستم الټه دی چې دا څه وجه ده که ته چاته ګفټنګ کوې که نه کوې، چې زه کوم ځای ته لاړه شم لکه په ما باندې خو خپل ځانې خدای شته، ډېر خلک یې ډېر عزت دي کوم، ډېر درون راباندې لګي. ته چې یو ګلولې که نه، په الله باور که د بل چا په حزمري باندې زه نه ورکوم. خو دغه دې ده لکه ستا څوک چې زه کوم ځای ته لاړه شم منجنم ستا درنه وایي، که داسې هغه استفاد ساجد دی ټول ستا درنه وایي. دا خو داسې خبره چې د زړونو خبره ده سعید. زه داسې نه کوم لکه دا خلک چې کوي چې یو ته ګفټ کوي یا بل ته نه کوي. زه چې په ټولو ورځم ګول ورته ولم دل ورته وله، بس دغه کار دی ټولو سره مې یارانه ده. نو لکه مطلب زما په خبره باندې بالکل خفه نه شي لکه ستا چې څومره لیول دی ټول ټیک ټاک لکه ټول ټیک ټاک والا چې کوم زموږ پښتانه پوسټران دي ټول تا سره مینه کوي ستا عزت کوي. اوس په یو کس 50 لیولې ته رامنې خو له هغه سره به ټوټل دوه کسان به د هغه عزت کوي، د هغه د هغه ګفټنګ د وجې، د هغه د هغه لیول د وجې چې کومو کسانو ته مطلب ګفټنګ کوي هغوی یا د هغه ډی پي لګولي یا د هغه دغه کوي د اټیمه پورې چې د کومې پورې ورته مطلب هغه سینډنګ جاري که نه.